وفيه بيان احكام الحيض سابقا بيان النكاح قران الله پاک د نکاح بیان پدې کې الله پاک د حیض احکامات ذکر کړي يهود کې مشرکان کې ډېر زیات افراط او تفریط په حالت د حیض کې به يهوديان بالکل قطع تعلق سات خبره به مسره نه کوي خراس کا به مسره نه کوي او مشرکان و پدې حالت کې نه پرې خدای ان خط و ور پوری وتی به وسره کول صحابه په تشویش کې پرې وتل چیرې چې څوک مونږه کملار اختیار کړو نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته فرمایل وتی منه ده وتی حرام ده باقی ارس سیدی الکه دا حلال بی بشیر رضی اللہ تعالی عنہ ته فرمایل وی اے عائشہ مال ده مصلی را کیا هغه ورته وی جزو په حالت ده حیض کې مې رسول الله مبارک ورته فرمایل ستا حیض په لاسونو کې خونه ده لاسونه خو دې سیدی الکه دا چې کوم دی پاک دی د دې وجه نه دا ډیر ملګری کړه واړو بول کی په چې واړو بول کی او خزان برابر ټیشو پیپر لوټه موټه استعمال کی پدې سره پلار کې اچانک ولا سوکراش لاس وسره مې نه دې سې لاس کې الله کلاس په دې پلیت دې ور کلاس کړ فکر هم دی او نه چې لاس نه یو پلیت نه نو لس ور کول پورا لاس ور کول پکار لاس کو پلیت نشته کو نشته لاس په ظاهر باندې پاک دي کنه نه نورم ډېر خبرې درازه کوي وای سره نه کدي ته پوس کی تان انل محیز په بار د هیز کې محیز مصدر کلمبیت دا مصدر دی پشاند مبیت مصدر میمی دی قلت ورتو اے نبی علیہ الصلوۃ والسلام هو اذن دا حیض کم دی اذن دا گندگی ده دا محیز او دا حیض گندگی ده یتعذ به فتح البیان لکلی دی یتعذ به برائحته دهیز پدی بوی باندې انسان ته تکلیف او ملاوی فاتزل النساء فی المحیض ڈڈا کوی ان نساء د خوزن فی المحیض په حیض کې ترمذی شریف روایت چې چا په حالت د حیض کې وتی وکړه یا د دبر د جانب نه صحبت وکړه یا یو کاهن للاړ یا یو نجومی للاړ او داغه تصدیق وکړو نو ته د محمد علی صلوات و سلام په نازل شوه احکامات باندې کفر وکړو سی به وکړه پس ګویا کې ته داغه انکار وکړو نفات ذل النساء ډډه کوي ان نساء د بیبیانو په المحیض په حالت د چا حیض کې د بعضی مسائل زموږ په خوانو علماء کړی د ډیر خدي د شاد اړخ نه انسان کوروالیو کی لیواتتو کی د خی سره وګوره د مولیانو نبی ته پوس کیر میجی مونږ ورې دی چې په دې سره خزه طلاق کی نته ورته سوي ته ورته وی چې ګوره دا پیره خو بس گزاره بدر سره کو خو دې بیا وکړه بس تلې وای در دا ورته وی تهدید نه او زجران چې دا ورته نه وی بیا ګوره په دې حرام کې مبتلا کی نور خو د شریعت مسله دا ده چې نه طلاقی ګناي کبیره د ګناي کبیره نه به هم په دې طریقې سره اړه به دا پر خوې بس خو مضبوط استغفار خو کو دی اوم بیا بس بیا نه لا یقین کو بیا وته په شپېلې کې مو ګوري فاتزل النساء فی المحیض راځه ګوره ډډه کوي د خوزنه المراد بالاعتزال ترک الوتی مراد په اعتزال سره څه دی وتی پرې ده لا ترک المجالسه والملاعبه والملابسه لا ترک المجالسه ناستا ملابسات یوزه خوراک کله منه نه دي ولا تقربوهن حتى يطهرن من دې کې یتا سو دوی ته حتى يطهرن حتى کې چې دی پاک شي قران الله پاک حتى يطهرن ذکر کړه حتى کې چې دی شي تخفیفا الله ذکر کړه فاذا تطهر دلته الله پاک وي چې خو پاک شي نه خو پاک والے خورازي په غسل سره نه د يطهرن دا معلومي کې چې غسل نه دی لازم تطهر ندا معلومیږي چې غسل لازم یا لکه په دې تعارض باندې پیښ وکړه جواب یې سره جواب دادی چې یطهرنا مخفف دا حمل دی په اقل مودی باندې په اکثر مودی باندې پس باندې لس اورز نه پز او زیات اورز تیرې شي ته سونه لکه د لسونه وخت نه چې د لسونه ووري نو بیا د شریعت مسله دا ده او پاک شوار
نکو بے غسل نیم کڑی ستا دا پار وسر صحبت روات او کو پا اقل مودا کسا شوا پاک شوا پا پینزما پشپگم وانی سشوا پاک شوا نو بیا دا شریعت مسئلہ سا دا چی غسلو کی نو علب ستا دا پار سکی روا کی نو دا یو حمل دی پا اقل مودا او دا بل آن پاک سر مودا بانی فاعتو هننا راتک کوی تاسو دویت من حیثو دا اغزین امرکم اللہ چا اللہ امر کری تاسو تا ان اللہ یحب التوابین اللہ مین کوی دا توابین سرا مطلب دا دی کو دا چانا دا غلطی شیوی دا دی نهی نمخ کی دا دی من نمخ کی نتوبو باسے اللہ مین کی دا توبگارو سرا ویحب المتطہرین او مین ساتی المتطہرین زان پاکون کو دا گنان ابتدا آنا فکر امر اگر کنا چو سوک زان دا سن پاک ساتی دا گنان او ابتدا آن زان دا گنان پاک ساتی ویحب المتطہرین نساؤکم حرص لکم اللہ پاک فرمائی بی بیانی دستاسو حرص لکم بدغا ان اللہ یحب التوابین من اعتراض دا اعتراض دا لکا پکار دا دے چی ویحب المتطہرین را مقدم کروی دا خو لمبرک درجی والا حلق دا چی دا اول نیزان دا گناہ نا پاک ساتلے او چی دا گناہ تی اوشی او بیا توبو باسی دا خو لمبر دو دے نو نمبر دو اللہ پاک لمبرک و لمبرک اللہ پاک آن نمبر دو کدا والے پیدا دے دا پارا دا نمبر دو دی دا اللہ پاک لمبرک لی اللہ یقنتو دا دے دا پارا چینا امید نش او دا نمبرک اللہ پاک لمبر دو لی اللہ یعجبو دا دے دا پارا چلوی پا کرا نش نساؤکم حرسل لکم اللہ پاک پرمائی استاسو دا بی بیانی دی کنا حرسل لکم دا زید پسل دے دستاسو دا پارا روح المانی وی موزی و حرسل لکم موزی و حرسین زید کروان دے دستاسو دا پارا حرس چا تویل کی القاء البذر فی الارض غرزول دا تخم دی پی الارض پس مکہ کی حرس فاتو حرسکم رازے کروان دے خپلت مکان حرسکم زید کروان دے خپلت تاسو را تکوے انا شئتم کیف شئتم سنگ چمڑو غواڑ تب تزانی سے قیدہ ذکر کرے چا انا ذکر شید دین پس گور بیا فیل دی کو اسم دی کچر سو دا انا نفس اللہ پاک فیل ذکر کری وی آل تب اغا انا پا مانا دا کی پسر او کو فیل نو غیر فیل ہو نبیا بچے کم دی انا پا مانا دا چاہی اینا کیف شئتم سنگم چڑو غواڑ تفسیر حکمت القرآن لکلی دی چ بدی کہ اللہ پاک دو خبرو تے اشارہ کڑا یو بے تکلف ہے تو یو احتیاط تھا یو ستا نے کہا بے تکلف ہے تو یو احتیاط تھا بے تکلف ہے تو سنگ اشارہ ستا پسند ہے ستا پٹے دے نو چ دو راز راز کو دش پی راز کو د یو کٹ نہ دن کی ہاں او کد بل کٹ نہ دن کی نو بے تکلف ہے تے اشارہ یا اخوے چکم زمیندار کا کہ مالک تے دباغ یا د پسل اگر دې خپل فصل حفاظت کیو کنه پر دې سړی تر دنه کې دي خپل باغ او فصل ته نشي را دنه کې دي په مسله باندې پیښه حفاظت کی نو دیم پکې حکم چاته دي احتیاط ته دي فکر هم دې کنه دې خپل پټي وګوره حفاظت کې فاتو حرسکم ان ناشیتم خنو چې څنګه مړ غواړي ها په مسله باندې ورسیدې کنه راځه ګوره ورته متا شئتم کیف شئتم چکل غواړي چې سټم غواړي بارکتن پناسته کې مستلقیتن پملاسته کې مستلقیتن چنی خپروته مستجعن چې پټډه پروته خو بعد ايكون المأتا واحد نو او زه درا تک دا وګورې یو وی فکر هم دی کو نه دغه بنا خطا کې وقدموا لانفسكم راځه مخ کې راځه وقدموا الله پاک فرمایي مخ کی اولے گئے سمخ کی اولے گئے ما یجب تقدیمو اغا چی داغی مخ کی لگل واجب دی اغا چی داغی مخ کی لگل سی دی تفسیر مدارک ہوئی من الاعمال صالحا و طلب الولد المؤمن چی اغا اعمال صالحا دی او طلب دا ولد مؤمن کوا اللہ مؤمن بچی راکی نیکمل راکی وقدموا لانفسكم مخ کی اولے گئے ما يجب تقدیمه
د خپل ځان د پاره لئن پسکم د پاره د پیدې خپلې وی مقصود دی کنه صرف لذت د نفس نه دی چې صرف هغه خوان پوره کما بلکې نیت بدی د اولاد صالحه وی او نیت بدی تکثیر د امت وی نیت بدی سوی لکه تکثیر د امت د رسول الله مبارک امت سیوا واتقوا الله وعلم انکم ملاقوه د خدای نو یریګه وعلم په خبر باندې پیش انکم ملاقوه چې تاسو ملاویدون کې د الله سره ملاق مخامخ کیدون کې د الله پاک سره وبشر المؤمنین او الله پاک فرمای زیر ورکه چاته لکیا تاج کم دی مؤمنانو ته ولا تجعل الله عرضه لایمانکم دا امر انتظامی نمبر 8 دی قران دی الله پاک فرمای واتقوا الله زمانہ او یریګه اوس لوازم د تقوا سی دی د تقوا لوازم ذکر کئ ولا تجعل الله مگر د وینم د الله پاک او عرضه لایمانکم ڈال لایمانکم د پاره د قسمونو خپل د خپل قسم د پاره نه قسم چې په سخره د غی د پاره چې غی ته محلو په لې هی وي په مسله باندې پیش وکونه قسم ها مدارک لیکلی دي لما حلفتم علیه مگر د وینم د الله پاک عرضه حاجزا مانع لایمانکم لما حلفتم علیه دا غ عمل د پاره چې تا پاغه باندې قسم خړلې دي دا غ عمل د پاره ډال م جوړو دا ډیر ملګری کنه یاره مونږ سوګن کړي زه بنیر ته تلم ملګری میولته دا بنیر سره خوا کې قدرا نه قدر دې ته تلم بیا ما ته یاره مونږ سره دلته یو روغ د مونږ پکې منډه تړل کو تر سره زین مایلاړ وش ورلو هم شرویره مونږ سره ما سوګن کړي مې نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمای چې په ګنا د قسم خوړو ادا قسم مات کا او د ګنا د کار پرې ده د نه کمل د نه کول قسم د خوړلې وي دا قسم مات کو د نه کمل او که رسول الله مبارک سره فرمای من حلف علی یمین چا چې قسم خوړو علی یمین په یو محلوف علیه باندې په یو کار باندې فرا غیرها خیرا او د هغه غیر سولید غره نفل یکفر عن یمینه کفاره دی ورکی د خپل قسم نه یا او په دغه نیک کار باندې راتک دی کیه چې کوم د ګناکار دی کړی دا غینه دی ځان وساتي په مسله باندې ورسېد کنه نو دا اورزتن معنی څه ده وای املی ایمانکم مطلب څه دی مگر د وینم د الله پاک مانع او ډال لی ایمانکم د خپل قسم د پاره نه جنا شابس نرا قسم دې چې په سبا باندې خړلې دا غې د پاره ډال مګر دوا چیرې ما قسم خړلې لہذا زه سر خبرې نکوم د دې خبر نو کول د پاره ډال مګر زه قسم مات کو سو کیا خبر وکړه نو د ایمان نو مراد څه شی دی محلوب علیه دی څه دی له کیا بس ان تبرو الله تتب الله تبرو چې تاسو بنی کی نه کوي قسم دې پدې کړې وتتقو ولا تتقو تاسو پرېزګاری نه کوي ولا تصلح بين الناس صلح بنکو په مز دخل کو کی الله پاک وای د دې د پاره کو ته زمانوم ډال ګرځې نو می ګرځو ها والله سميع عليم الله اوریدون کی خبردار کوی ذات لا يؤاخذكم الله باللغو في ايمانكم لا يؤاخذكم ننسي الله پاک تاسو باللغو في ايمانكم باللغو فاللغو سره په بی ارادي قسمونو دستاو سره یا ما لا یعتد به چاغیل اعتبار نی لغو دا لغو مطلب دا دے چه کفارا پکی نشتا دے او توبم پکی نشتا دے لغو چا تویلی کی چه پا خپل ذہن کی رشتونی او پا نفس الامر کی دروغ جن بی پا خپل ذہن کسا دے رشتونی دے لگا مسالا دا وقار مولی سے دے دا پا ما باندے قرضہ دا زما ذهن کې دا وی چې ما درې دا پیسې ورکړې دي په منځ کې مې ما ورته وی قسم دې چې ما تعالی درکړې زه په خپل ذهن کې سم رښتونی ما په نفس الامر کې دروغجن ما دغه قسم کم قسم دې ته یمین الله و وین کی آیا یمین غموسته ما ته پته ده چې دې دې ورکړې او بیا مرته قسم خورم چې تعالی ما درکړې دي نو په ذهن کې په غلطه باندې دروغجن ما او په نفس الامر کې سم نو بیا په یمین غموس کې هغه کوم دي کفاره نشته د غسل پکې توبه استغفار یو یمین مناقضه ده یمین مناقضه چا ته ویل کی
چې پر روان زمانه کې په یو کار کول یا په نو کول باندې سوخریا قسم اخري یره دا کار به کوم نو کو بیا دی اون کړو کپاره پور کې ان شاء الله دا غي بیان روان دی. ها بهر حال دا انسان غیر اختیاری د خلی نه وزي یره والله چې ما دا کار کړی یره والله چې دا کار به کوم یا دا غیر اختیاری والله والله ټک استعمالي بدای سنای لیکلی دی کو انسان غیر اختیاری د خلی نه دا ټکی وباسي نو پدې کې چې کوم دی په انسان پنو کول باندې په انسان باندې کفاره وغیرہ نه راځي په مسله باندې ورسېده الفاظ د خلی الفاظ د قسم د خلی ناروزی خو قصد د قسم نه وي الفاظ د خلی الفاظ د قسم د خلی ناروزی قصد د چانه د قسم نه وي نو پدې سره به انسان دا چې کوم نه حادثه کیږي نه ها تاسو پدې پر کون باندې سپېښو کنه لغوه چاته ویل کی الساقط الذي لا يعتد به اغه ساقط غورځیدل شوی سیست ویل کیږي لا یعتد به چا غیل اعتبار نی سواء کان کلام او غیر برابر خبره ده کو کلام یا کو غیر کلام ولکن یؤاخذکم الله نسی تاسو بما قسمونه باندې کسبت قلوبکم چې کسبت تمانو لیکه معالم تنزیل لیکل قصدت چې قصد کړی د تاسو زړونو پاغه باندې الله تاسو نسی ها پاغه باندې ګناګاری نو بیا توبه کې استغفار وکې والله غفور حلیم للذین یؤلون من نسائهم تربص اربعۃ اشهر دا امر انتظامی نمبر 9 د ایلا بیان رب العالمین جل جلاله قسم پس خبره ده خبره کی خبره را دی یا انسان قسخذ ته قسم کو چې قسم نه زبتا ته نه در نزدیکی قسم نه زبتا ته نه در نزدیکی نه دی حما ته غره کومت لکه قسم یو غړه چې تا ته بزن نه نه نزدیکی نمبر 2 سلور میشت بوله بنه نزدیکی نمبر 3 د سلور میشتنه زیات باندې قسم خړ 15 شپک میشت نبی حکم سره حکم دا دی کو د سلور میشت پوری دین از دین نشو د قسم سر ته اورسو بس خزه په طلاق شو خلب سره شو حکم طلاق دی طلاق با انی نو کو دوباره خزه کای حلاله ته بګی ضرورت نشته دی خو نوی نکاح خام خاطری او نوی مہر بم پکی دی په دغه نوی مہر کې بیا مسله ده دا نوی مہر په کې خود شپږ زره او زره روپیه کې خود نو که خزه ورته بیا معاف کین نو شریعت اجازه کړې دی معاف کولی شي په مسله باندې ورسی او کنه قسم یې خوړه چې تا ته به قسم دې زن نه در نږدې کېږم متق قسم یې خوړه او بیا څه شو نږدې شو نو قسم یې مات کړه نو به دې بس ورکې کفاره به ورکې او خزه په نکاح کې مقشن برقراره ده صحیح شو او کوی وی چې دو میاشت بنه نږدې کېږم درې د سلورو میاشتو نه په کمه موده باندې سو خوړه قسم خوړه او بیا هغه قسم سر ته ورسو بس قسم کیم بری شو نه خزه د نکاح نه دوتی حکو دا غي نه مخ کې شو نږدې شو نو بس هانی شو کفاره بور کې خزه امه قشن په نکاح کې برقرار ده سو په دې مسله باندې ورسید راځي اوس ورته ګوره ها للذین یؤلون دا هغه خاوندانو ته پاره یؤلون من نسائهم چاوی قسمونه کوي د یؤلون مانو لیکي یحلفون قسمونه خوري من نسائهم د خپل بی بیانو نه قسمونه خوري د چانه لکه د خپل بی بیانو نه یعنی د نزدیکت د خپل بی بیانو نه تربص اربعه اشهر نو د داسې خاوندانو د پاره لازم دی تربص اربعه اشهر انتظار تربص انتظار اربعه اشهر انتظار د سلور میاشت تربص چاته ویل کی انتظار ته ویل کی ایلا چاته وی ایلا لغتن الحلف قسم ته وی په شریعت کې ایلا چاته وی الیمین علی ترک ود الزوجته الیمین علی ترک ود الزوجته قسم خړل په پرې خودلو دچا قوت د زوجې چې خپل خیر سره به نزدېکت نکوم خاجی نو للذین د پاره د آها وندان یولونه چې قسمونه وکړل من نسام د خپل بی بیانو نه د سشي نه قسمونه وکړیا د آدم نزدېکت نه چې نزدېکت بنو کوم نو تربص اربعه اشهر دا غوی د پاره دی انتظار د سلور میشت دی به سلور میشت انتظار کی مطلب دا دی په دې قسم باندې دا خزه د ځان نه جدا کول غواړي نه الله پاک فرمایي چې د ځان نه سکه
نو بیا بسونا وخت انتظار کې سلور میاش په دې انتظار کې فان فاو فان الله غفور رحیم کو دوی رجوع کړیا د فاو معنی صدا رجعوا عن اليمين بالوتي رجوع وکړه د قسم نه پوتی سره زمون پنس باندې وتی ضروری نه ده ادریس کان الوی سی وای چې کو دونې مرتوی چې ما تا ته رجوع وکړه بس رجوع شو وتی ولا ضروری نه ده فان فاو کو دوی رجوع وکړیا فیهن پدا قسلور میاشتو کې دنه دنه فیهن یعنی فی الاشور مدارک وی فان الله غفور الله بخون کړي او دا چې کوم دی رحم کوم کړي رحم کوم کړي حیث الشرعو الکفاره پدې حیثیت چې الله پاک نازل کړي د حکم د کفاره و ان اعظم الطلاق او کو دوی قصد طلاق کړي وی فان الله سميع اے پکرم دی کو نا قصد د طلاق کړي وی بترک الپه په پرې خودلو د رجوع مدارک وی فان الله سميع نو الله پاک اوریدون کی دی خو لئلائه دا قسم دده او علیم بنیتی عالم دده پنیت باندې دا وسر مسری دا لئلائه لګول مدارک لګول بس راځه فکر کوا والمطلقات يتربصن بانفسهن ثلاثه قروء والمطلقات رب العالمین جل جلال فرمای اخذ چاغی تسمیل او شوی دلکا طلاق ملو شوی دی نو طلاق شده خزی یا تربصنا دی به سمره انتظار کیه لکیا اوس د دوی د انتظار بیان کی دوی به انتظار کوي به ان پسهن د یا تربصنا معنی صدا ينتظرنا مال متنزل وی انتظار بکی بیان پسهن په خپل ځانونو باندې ثلاثه قرو درې حیز ثلاثه قرو سمره حیز لکیا درې حیز من کوها دا بیا مدخول بها وی یا بنوی من کوها چې چا سره نکاح شوی یا بو سره دخول شي وی یا بو سره نی شي وی کوم مدخول بها نی وی دخول وسره نی وی دخول وسره نی شي وی او طلاق ولا ورکو نو عدت پینشته ده ښا څه پینشته بچي او کوم من کوها وی مدخول بها وی دخول وسره شوی دی نو بیا بیا حامل وی یا بنوی کو حامل وی نو عدت وزد حمل عدت سره لګ او کو حامل نی نو یا به عایس وی یا بنی وی یعنی هیز به یا رازی یا بن رازی کو عایس وی یعنی هیز نه رازی د ډیر عمر د وجنا نو عدت درې میاشتې دی او کو هیز رازی حایز وی نو به عدت څو میاشتې دی به عدت درې حیز دی بے عدت طہر کے طلاق ورک نیو بیماری رالا پاکشوا بل بیماری رالا پاکشوا بل بیماری رالا بچ دق بیماری ختم شی نو الیس ختم شو عدت ختم شو ولا یحل لہن حلال ندی لہن ددی خود دا پارا ایک تم نجدی پٹکی ما خلق اللہ فی رحمہن اغا محل پٹکی اغا حیث پٹکی ما اغا حمل پٹکی اغا حیث پٹکی خلق الله او چې الله پیدا کړی دی پیرحمین نه دی په دې رحمونو کې پر رحم کې بچی دی کنه حمل دی امید دی او دې پټی نه الله پاک وی د دې لپاره دا روان دی ان کن یؤمن بالله کو چې دوی ایمان لري په الله او په ورځ رستنه فلا یحل لهن ایکتمنا نو حلال نه دی دوی د پاره چې دی پټوالیو کې باقاعده اظهار بکی چې زما امید شتا یا منشته دی او بولتهن حق بردهن دا ما ته غره نن سبا دې ځان بو خیاران کوي ازان به ډیر خیاران کوي زمو په گاون کې چکم دی فوتګی شو چوشویا خاوني وفات شو نما هغه دغه دی چکم رشتہ داران نما ته نه تپوس کو جنازه مرزه لانا وشه به امید شته کنه نشته دی عمر سي امید شته زنانو لکه پتوک وی امید شته مې کور کې وای زنانو کدا خبر خوره کې چې د دې زنانه سشته امید شته فکر هم نه کنه او د خپل محلي چکم د سمخورز کسان دا هغه د کستمیوی د دوی توه چې د زنانه امید شته مې یو پټی گواہی تیر کړ سال به ماشوم شي نو د دنیا خبر به خلک بیا تړي چاله که خاونه مړو ماشوم د کوم ځای نه راغله دې باندې شوې دي په دې خبر باندې بزان پیوي ځان به تکړه کوي او بولتهن حق بردهن فی ذلک نو الله پاک فرمایي چې ګوره زنانه لپاره چې د خپل امید پټنه کیه او بولتهن حق بردهن خاوندان د دې زنانو بعول دا جمع چې کوم دی د بعلون د خاوند ته ویل کی الکه نو خاوند خو مذکر دی
دا تا پکې ولې راغلی ده نو یبعوله دا چې کوم دی جمع ده کنه په تعویل د جماعت مؤنث ګرځېدلی دی او پکې تا راغلی ده خو دا قاعده قاعده سماعیه ده د خپل اړخ نه به سړی ځان نه تاګانې نه لګي بس عربو چې څنګه ویلي مونږ به اقشان وو ښه وبولتهن خاوندان د دې ښځو احقهن دا چې کوم دی ډېر حقدار دی بیردهن په واپس کولو د دې ښځو بمراجعتهن جلالین په رجوع کولو کې دوی ته فی ذالکا فی زمان تربص په دې زمانه د عدت کې په زمانه د عدت کې ورته رجوع کوي نو بالکل الله پاک وی حقدار دی ان اراد اصلاحا کچری دوی اراده لري بالرجعت په دې رجوع کولو سره اصلاحن د اصلاح د کور د جوړولو ها د کور د چا او کو اراده د اصلاح نی کړي او رجوع ورته کړنو رجوع او شوا خو الله ولی اجازت نو ورکي نور شریعت داړه نو بس رجوع معتبر ده ها فکر هم دی کنه نو څنګه ټکی بیا ساته چې دا شرط دی کنه ان اراده اصلاح دا شرط د اجازه د الله دی شرط د صحت د رجوع نه دی شرط د صحت د رجوع نه دی د دینه بغیر هم رجوع سکی خو الله و په خپي چې نیت ستا هغه چې کوم دی د کور د جوړول نه دی بلکې نیت چې کوم دی د ضرر ورکړي د تکلیف ورکول نه د دې وجه نه مدارک وي ان اراده اصلاح کو اراده کړی په دې رجوع سره د کور د جوړوالي ولم يريد مزارتهن ولم يريد اراده نه کړي مزارتهن د ضرر ورکول او د نقصان ورکول دوی ته رازه مخک رازه فکر کوي تفسیر هدایت القرآن کې لیکلي دي چې په رجوع کې د خزه رضا غوره شرط نه ده غوره د احکامات په دې ځان پکې په رجوع کې د خزه رضا شرط نه ده بچ خاون پی راضی دي طلاق ورکړي دي یو یا سو دعا او عدت روان دي نو بس رجوع کې ورته یا میاشتې رشو دعا او ته چیر بسې عدت ته نه پرېدم چې عدت مکمل تیش او خزر باندې طلاق شو بیا نوې نکاحګانې کوم نه بس نه یار غلطي رانه شوې ده او څه کوي ورته یا رجوع ورته کې او خزه څه نه ده خزه دې نه راځي ته خپل رجوع کا که قولن کې او که څه کې عملن کې په دې مسله باندې ورسېدې کو نه بس راځه ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف ولهن او د دې خزه د پاره حقوق شته دي ولهن من الحق على الرجال دا سی بلګه ها شته د دې خزه د پار من الحق حق على الرجال په سړو باندې مثل الذي په مثل د هغه حق للرجال چې د سړو د پار شته دي عليهن په دې خزه باندې بالمعروف د عرف مطابق یعنی بالوجه الذي لا ينكر في الشرع فاغه طریقه باندې چې شریعت انکار نه کوي د خزي حقوق دي ام پچا باندې لکایا پسړی باندې د را مخ کړه د ول را مخ کړه د دې د وجه نه چې سړی خپل حق حق بیانې او د خزي حق ته نګول بس صرف خپل حق پر تخکار چې زما په خزه باندې سشتا خو دې ته نګورې چې ام د خزم په ما باندې سشتا یا دا چې کوم دي حقوق دي تنه ګور حال بتا الله پاک فرمای چې فرق د براته وشتا ولې رجال علیهن درجه د دې سړو د پارشتا علیهن په دې خزو باندې درجه تن فضیله تن او مدارک خپل معنی کړه د اور کا غلط ته مې زیاده تن په الحق زیادت په حقوقو او تاسو فکر وکړئ کنه زیادت په حقوقو کې په دې باندې دلیل سره د رجوع طلاق او اختیار خزه ته ورکړ دي کوسړی ته ورکړ نو پتو لگے دا یا چھے حق دا چاہ سے وعدے دا دا سڑی سے وعدے ادریس کا نہلوی سے ہوئی واللہ عزیز حکیم اللہ غالب ذاتے او دا حکمتن والد اطلاق مرتان و مسلمان نرسے کنا سابقا